السلام علیکم ګرانو کتونکو نن ما تاسو لا یو داسې وړوکی غوندې بزنس آیډیا راوړې ده چې تاسو ما سره وګورئ نو ستاسو په ذهن کې کیدای شي چې د هغې نه ډېرې نورې ښې خبرې راشي کچا په کور کې امرودو بوټی که فرض که نه وي نو ځان له وکرئ او کچا کروي امرودو بوټی د مالټې ورسره داسې نور ډکي او هغې ته لاندې ځای خالي نو هغه خالي ځایونو کې تاسو چرګان بتې یا ورسره چې کوم دی نو دا خړتمي خلک ساتي د دې غټه فایده دا ده چې د امرودو ټکي فرض که په دکې میوه کیږي نو میوه ته خوړیم شي او بیا هغه میوه چې کوم دی خراب شي نو لاندې راغورځيږي نو دغه چرګان هغه په خوشاله سره خوري یا نور په کور کې داسې سبزی ټماټر خراب شي نو هغه په تاسو خوړې شي د په وجه تاسو ته ارګانیک فود ملو شي لکه د چرګو نه تاسو ته اګې ملو شي سره د ته ملو شي بوټو د پاره او ورسره تاسو ته د چکن نه غوښه ملاوي دي شي او زیات تر خلک نن سبا کوشش کوي چې د بازاري چکن نه د دې نه ځانو ساتي نو دا کورنۍ خوراک چې دی نو دا خلکو نن سبا رو واپس را روان دي او د ارګانیک فودز تر روان دي نو لہذا دغه د پاره چې کوم دی نو دا یو آیډیا دا ځان سره اوساتي چې فرض کا تاسو کړه بوټي نو فرض کا هغه بوټو کې دا چرګان د شپې پکې ود کې دي شي درځي د دې سوري لاندې ګرځي دي شي بیا په س ټایم کې لکه درځي مرغې راځي په دیونو کې ناستي هغه چې کوم دی نو مختلف قسم اوازونه کوي هغه سره چې کوم دی نو انساني صحت ته ډیره فائدہ رسي نو دا زما وړه غونې آیډیا که تاسو خوښ شوي نو تاسو ډیره مننه زما چینل لایک کړئ او سبسکرایب کړئ شکریا السلام علیکم